بسم الله الرحمن الرحیم چې تاسو دا پراپرټي آنلاین سره وختونه خاطر هم د طرف نه حاضرې ما اجازه لري ما په خبر کله چې موټر وای باندې کل راکوشه چمکانو موړ وته وی بالکل هغه سره جوړ تا بی آر ټی هغه سٹاپ هم دی هغه نه علاوه نو موړ کې دا کم چې موټر وای تانه دا هم ده بالکل او دا شو ګورم دا مین چمکانو نه کم زیارت ته هغه کا چې کم کواټه نمبر 2 او چمکانو کې کوم زیارت ته هغه سره راځي پګ مالې لري کته سو ګورم بالکل آباد علاقہ راخه ټیک ټاک برند نکاس اریوشی خ ټیک ټاک ته د دې نه دا کوټ شروع دی او تقریبا د دې تا پښواري وغیرہ به تر نه تا را مالې مخ کې رسو او دا راغلي دي موږ سره خو دې کې کمال دار جیو هم کارنر هم دي که سبا د بګی سره مو کېدل چې کوټ رې چې یا پدې نور دې نه جوړې نو دا کارنر هم دا تخې دا لکه دا کوګورم کمال پخت تګي فرش کوټ جوړ دی نه او کارنر د 16 فټ لار دغه شان دي دا که دې خاطر راشو نو اب نو دا نه د بیٹه کېریا دا د 20 میټر کټا سو ګورې د زوم کې دا د میټر راځي او دې نه علاوه کوم منګ راشو دا مری د نو کوم دا دې بیٹه کېریا فټ مې وی کام نه بجلی ته دینګو نه هر یو شیشه وسه برنګو نه پاتې ورنه وغیرہ دا لګې دي اټیچ باثروم بیٹک سره خلوی کمره او جناب شپک مارل کور دے لانگے تاکہ جناب دا بیٹک کمرے سرا درے کمرے دی غٹ غٹ کمرے وڑے کمرے لے دی تم برا بیا منگل راشو ماسٹر کټیشه وسره هر بیډروم سره باکیدا ډریسینګ وسره اټیچ باثروم او کوګورانو هر څه برابر شوی دی او ماربل وغیرہ لګیدلی دي دا چې د دې ډریسینګ وغیرہ دي تاسو ګوره دا د دې ډریسینګ دی او دا د دې دلته کم دی لوی واشروم دی جناب او بجلی دې ټیم کې چونکی نشته نو مونږه دا کار د کوټ ته خو دا چې ګورینو ګیر چا پیرا د دې پالیسټری د دې هر یو شی شی لري څنګه چې بنته وي د لږی کار په ټیک ټاک خسې ټیک ټاک دی دی ورونه په خخت کېږي بلاک بلاک کا د بګی نشتا دو نمبرې په کې نشتا په ټیک ټاک کار کوي دی ملګری د نه ودا تر کوم دا ټول داسې دا ستون دی دا چې لیکس پورت دی دا چې چالیس پورت دی دا چې چالیس پورت دی او دا تاسو په خوانه دل ته ځي ما د مور د پلار په لیسه ما ته ملاو دا رونه مې ورونه مې مغسته بلنه مې مغسته دا سې ذمہوار هم د دم شاته د پلار کور دی او په سیمه درو کور دی ها دا راته وایا د دې لا کې ته مېن نوم سره نه محلا کوټیان نمبر 2 چمکنی سوکانو کوټیان نمبر 2 دیتا ها سوکانو کوټیان نمبر 2 دا مو د دې مالک نه خبره وره دي څنګه چې مې دوی دا ګوره د بلې علاقم د تخر دا شپږ مالې کور دی اور دې دا مالک چې نو دی وی چې دا مالا تقریبا 94 لاکھ روپے مونږ دوی او معمولی کوم څه وڅ دې دل نه غو بو کې دې کې نه خبر نه کوي نشته دل دا وو نه والا اتول کور بو پره دلته امر لې شری دا کو ګور نه دا دانچا خط نه دې کمرې صرف چت مت کولی دا بل کمره د دې برا دا پوره شوی را هما غشان دې پکې ډریسینګ هما غشان دې سړي کو ګور اور دا کور چې کوم دې نو دا د مالک 94 لاکھ روپے باندې دې دې خرڅې دا کو ګور نه دې کې کچن ایریا دا جناب اور بارا چې کوم دې بارا کو ګورې جناب دا سی هغه د بیټک ایریا چې دا نو به اوپن زه جوړته یو شو سړی ته چې به ما کمره جوړول کړی یا درې ما کمره جوړول والی هم جوړی دي شي کوارټی نمبر 2 کې دې او په خبر چمکانو ایریا دا کله چې په موټر به باندې اوسې د بی آر ټی دا ادم دا د بی آر ټی سټاپ باندې دا به سره جوړ دا موټر به دا انا وغیرہ هم دا نو دا کله یې کې ګیس چالو بجلی چالو بجلی دې دې دوري د بجلی میچلې پکې دوري دې کې د ګیس که موږ غواړو ته وایو نو ګیس باکې ته چالو دا کوم غره دا لاندې کیچن برا کیچن مونږ دا تاو خام ګیس چالو بجلی پټینګونه هم څه شوی دي میټرې پکې دوري او خخ کولې ځکه نه چمکانو کې کله چې راکوشه دا موټر وې دا مین افس سری پرې موټر وې باندې مهمه هو سره کوارټی نمبر 2 ته چمکانو کې دا لار راغلې دا بازار سره بالکل جوخته وونه اتوله قربې دلته مرلې
ریډ چلیږي او دا کور نه وی بالکل فرش پخختو کې خ ټیک ټاک دی لیک جوړ کړی او د ضرورتمند دی خرڅول غواړي 94 لک روپے د دې ډیمانډ کوي څو کم چې فایش لري دا مالک دې د سره خبره کولی شي باقی دې د سرجیکل کوي اول نه معمولی بیان را شوور کا زیر قبضه کې والا بیا چې کله مطمئنه شي مزید پیمنت ته تجو کوي جی نو سوي د ار سی سی چت دی دا غي ویډیو ما سره دا تاسو ته کوم ورسره ترولې کوم ما سره بیا دی ویډیو سره دغه کې چی بای اټ سریا ما جوړه ده چی بای اټ سریا جوړه ده ار سی سی چت دی خټیټا کارنه کړی لږه خټیټ لګولې دي غټ دیوالونه دي خپل لري ار یو شی برابر دي او شپږ مالک ور دي کوي سره وي چې دینه د مارکیټ مستقبل کې جوړولې شم نه جوړولې شي ته جناب داسې ایریا کې چې چوک اون دي کړی او مور کې کارنر دي جناب بهترین لوکیشن بهترین ځای چاته چې ضرورت یې په خبر کې چمکنو مور سره بالکل کوارډی نمبر دو کې دا ځای دی د ملګری نمبر هم پېچو هغه سره ډایرکټ په ډایرکټ تاسو رابطه کولی شئ جی